الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم مسلمانانو، ما دا حدیث پاک یو حصہ تلاوت کا، چونکہ دا زمون ایمان دی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم څه فرمایلی دي نو حق او سچ فرمایلی دي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمونږ استادو خیرخوا پیغمبر. بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبره حدیث چې چرتم د چانم مونږ او تاسو اورو چې زمونږ زین کې دای چې دا عام خبره نه ده او نه دا د عام تن خبره ده. دا د داسې شخصیت خبره ده چې هغه امام الانبیاء دی. دا د داسې شخصیت خبره ده چې په دې تمام کائنات کې الله رب العزت ته د تمام هر چا نه زیات محبوب او ګران شخصیت دی. دا د هغه تن خبره ده چې موږ داغه صورت بیانو، سیرت بیانو، اخلاق بیانو، د بچپن ژوند بیانو، مکی دور بیانو، مدنی دور بیانو. دا ختمیږي نه. داغه جهادی زندگی کا بیانو، که داغه دعوتی زندگی بیانو. یو عالم وی کن لا یمکن الصنع کما کان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کما حقه داغه تذکرہ، داغه شان بیانول، داغه صفاتونه بیانول دا ممکن ندی. وې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مقام بد تپلندو بیان کما. وی بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر. الله پس دویم نمبر دی د اخیری پیغمبر. الله پس رستو دویم مقام د نبی علیہ السلام دی. دا د ګوره داغه خبره مونږ نن بیان کاو، داغه اورو مونږه. ګوره دې حدیث ته به سوچ کوو چې زمونږ ایمان دای چې نبی علیہ السلام سم فرمایلی دي نو پدې کې زمونږ د پاره نه پدا فایده ده، ګټه ده. نو نبی علیہ السلام کو فرمایل اذا مات ابن آدم انقطع عمله. کله چې انسان وفات شو نو مونږ ته یو خبرداري را کو ګوري دنیا ته غراغلی خو زی به وفات کیږي. با
ځکه څوک هم چې دی دنیا ته راغلي دي نو د تلو دپاره راغلي. دلته چې څوک هم دی دنیا ته راغلي دا به ټول دي د دنیا نه. په دې وجه د دنیا په جون باندې غرور نه دی پکار، د دنیا په سیزونو باندې غرور نه دی پکار، د دنیا په بینک او بیلنس او په گاډو باندې غرور نه دی پکار. ځکه د دنیا دا زندگی چې دا ډیره مختصر ده او دی دنیا سره زړه لګولم نه دی پکار. دنیا سره بزړه لګو نه، ځکه دا دنیا چې ده کنه دا ډیره چالاکه ده، دا ډیره دوکماره ده. دا خلک په ځان مین کوي، دا خلک په ځان عاشقان کوي، خو د چا لاس ته راځي نه. د دې دنیا مثال پشان د سوري دی ښه، څنګه زما او ستا د بدن یو سوري کنه، نو که څوک هم دی سوري پسې منډې وي دا سوري په لاس نه راځي. په دې وجه دا دنیا چې دا د دې دا زندگی سورز دا. ځکه یو شاعر وی یا صاحبی لا تغترر بتنعم فالعمر ينفد والنعيم يزول. یا صاحبی اے زما دوستا، اے زما مشرا، اے زما مرګریا، لا تغترر بتنعم د دنیا په نعمتونو باندې دوکه کې را نشي، غرور کې واقع نشي. دا عمرم ختمې دوالدی نو دا نعمتونم ختمې دوالدی. وَإِذَا حَمَلْتَ إِلَى الْقُبُورِ جَنَازَةً فَاعْلَمْ بِأَنَّكَ بَعْدَهَا مَحْمُولٌ. تا چرن په خپلو اوږو باندې د بل چا د جنازې کټرا روان کړی دی، تا چرن په خپله اوږه باندې بیلچې او کوداله یې ښودلې ده قبر ورته کنې. ته چې نن خپله د جنازې په صفونو کې ولاړې یو مسلمان باندې جنازه کې، ته به ټول عمر دې دپاره ژوندي قبرونه به کنې او جنازه کې به شریکېږي او ته به یې او خلک به مړه کېږي. وایي فعلم بأنک بعدها محمول. دې نه عبرت والا د دې نه اندازه ولګوه، د دې نه پس ورپسې ستا نمبر دی ښه، دې نه پس بیا ستا نمبر دی. په دنیا غرور کې را نشي. وہ یوں تو دنیا دیکھنے میں کس قدر خوش رنگ تھی، قبر میں جاتے ہی دنیا کی حقیقت کھل گئی. په دنیا باندې دوکه نشي. ګوره دا ځواني چې دا نو دام ختمېدو واله ده. کله کله قرآن کریم کې الله مثالونه ذکر کوي. الله وی اے محبوبه دې خلقو ته د دې پانی دنیا مثالونه بیان کا. زما دا بندگان چې ته په دې دنیا دوکه نشي، موږ په دوکه شوي یو ښه. د دې دنیا د زندګۍ مثال داسې دی لکه چې الله کماین انزلناه من السماء، لکه الله د بارې نه باران راوورو. په ځمکه باندې باران وشو که نه، نو په دې ځمکه کې چې کوم چا تخم نوستی دی نو دا تخم لږ لږ سړګې راوباسي. د دنیا د جون مثال الله ذکر کوي. باران وشو په ځمکه، رز دو پس ښکلې ښکلې تیغونه راختي دي، رز دو درې تیر شو لغون ته شینکې شوی دی، رز دو درې تیر شو هغه فصل راوچت شوی دی، رالوی شوی دی. څو ورځې ورباندې تیرې شوې، څو ورځې ورباندې تیرې شوې هغه فصل پوخ شو. اوس لکه زمونږ علاقو کې د جوارو موسمونو، د جوارو فصلو خلکو لونه وکړه، نو چې دا فصل د پوخ شه نو رز نیمه پس هغه کټ شو، فصل کټ شو که نه. نو چې کله زمیندار کاکا د غزمکې نه غنم لرې که، جوار هغه فصل یې ترېنه لرې که، نو څه پکې اوس پاتې شو. 2 میاشتې 3 میاشتې 4 میاشتې مخکې د تخم کرلی وه، اوس دا 100 میاشتې چې تېرې شوې بلکل ځمکه ډاګه شوه. الله وی دغه د دنیا د جون مثال دی. وګوره دکه تنو دنیا ته الله راولېږه، دنیا کې پیدا شو، سترګې وغړولې، ګرځېدل نشي کولی، منډې نشي والی،
دارنګي ډوډۍ نشي خوړی د خپل دغ درد د لوګي احساس سره په جړا باندې کوي په جړا باندې سو میاشتې تیرې شوې نو خړپوسي شروع کې لږ وخت تیر شه نه لږ لږ قدم یې واغسته قدم لکه ماشوم قدم واغستو خامور پلار ولا ډېر خوشاله بیا لګي رځې تیرې شوې دا ماشوم لګ لګ نور رالوي شو بلوغ ته ورسېده سکول ته روان دي جومات ته روان دي هلکه لږ وخت تیر شو هلکه بچې مې دي د رشتې انتظام ورته کومه کوېدنې وکړه څو کاله پس واده ورته وکړه اوس بیا هلکه نوسې مې شوې اکتن پلار شو لږ وخت تیر شو هلکه غاښ مې خوږېږي سر مې خوږېږي خپه مې خوږېږي په ځوانۍ کې یو دا مخې بالکل دا غوښې د مخ برابر وه د بدن غوښې چکه چکه وه اوس چې د 50 تو شو اوس رو په مخ کې چوړې راله او اوس د شپېتو شو نو دی خو هوښیار شو خو عمر یې خو لاړو که نه زمونږ دا پښتانه وایي چې د شپېتو شي نو د څه شي څه مطلب و چې د شپېتو شي د ویشتو شي نه دا د لرکولو شي نه دا مطلب مالې دا مطلب غلط دی ښه په دې باندې مشران ډېر سخت خفه وي یاره وایي زمونږ عمر خو اوس د شپېتو دی نو چې د شپېتو شي د ویشتو شي که تاسو خیال کړي که نه محترمو زمونږ دا پښتانه وایي دا پلانکې د نښې مینځولي هر سړی د نښې مین نشي ویشتی هر تن د نښې مینځ نشي ویشتی چې د عمر شپېتو ته ورسېدو دی اوس د نښې مینځولي ښه چې د شپېتو شو نو د نښې د مینځ د ویشتو شو د ده تجربه ډېره شوه عمر یې ډېر زیات شو نو د ده نه اوس مشوره اله نو دې سپینګیري سره کښېنه چې د شپېتو شو دی به تا ته د خپل ژوند د تجربو په رڼا کې د هوښیارتیا خبرې ښیي لکه خو نن خو دور داسې دی چې نوجوانان مشرانو سره نه کښېني اوس خو دا څیزونه راوتي که نه موبایل دا مشر هم دی او دا کشر هم دی او دا عالم هم دی د موبایل نه تپوس هم کوو وخت نشته چې مونږ خپلو پلارانو نیکیانو د محلې مشرانو سره کښېنو بهرحال محترمو د شپېتو شو دی خوا شکل چې په ځوانۍ کې څنګه ون اوس بدل شو وی کل جس کو غرور تھا اپنی جوانی کا آج ان کا لقب ہے نانا نانی کا پرون چې په خپل ځوانۍ باندې غرور کو د ځانې مخکې څوک منل نه وی زه د خپل سر د پاسه سر نه منم دله په خپله ځوانۍ باندې ډېر زیات لوی نازو کل جس کو غرور تھا اپنی جوانی کا که زنانه وه دې ته په خپل پیغلتوب باندې په خپل حسن و جمال باندې ډېر نیاز و ډېر غرور و الله طرف ته توجه نه وه آخرت مکمل ایره مرگ ایره زنکدن ایره حشر ایره سویرات ایره حساب کتاب ایره میزان ایره عملنامه ایره دار سی ایرو خوا زوانے کیوں کل جس کو غرور تھا اپنی جوانی کا آج ان کا لقب ہے دادا دادی کا او نن عمر شپېتو ته ورسېده نو هغه ځوان هغه بابا شو هغه جینۍ هغه ابې شوه داسې ده که داسې نه ده الله اکبر کبیره اے محترمو زندگی بدله شوه نو الله وی د دنیا د زندگی مثال پشان د اوبو دی چې د بر نه وروم نو دنیا سره بړ نه لګو ځکه مرګ را روان دی مرګ را روان دی او مرګ ډیر زیات تریخ دی حجی مونږ به د مرګ ته تیاری څنګه کوو ځکه خو نبی علیہ السلام فرمایل اذا مات ابن آدم لکه مرګ خو را روان دی مرګ ته ذهنن تیار شو نو د دې دپاره تیاری به دای محترم هو چې دنیا سره بړ نه لګو ښا یو دنیا په جیب کې یو دنیا په زړه کې جیب کې پیسې ساته خوړه کې مساته قرآن او سنت د پیسو بد نه بیانوي د مالدارۍ بد نه بیانوي محترمو
خو کدا دنیا د دې د لالچ او دا حرس لکه را دن نشو نو بیا د دې بد بیانې څنګه چې د سیدنا علی رضی الله عنه یو اثر محدثین ذکر کوي کونوا من ابناء الاخره ولا تکونوا من ابناء الدنيا تاسو اخرت والا جوړ شئ سوچ فکر د اخرت کوي اے د دنیا کاروبارم کې دا پکې وایا پتہ لګی نه د زندگی اس گارنٹی نشتا نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے ننم زما مرگ رات لیشی دا پکې راوالا زمون ټیم ټیبل کې مرګ نشته ها مونږ د 200 کالو منسوبې مزین کې جوړی کړي دا بکوم نو دا بکوم نو دا بکوم الګه که مرګ اچانک راغی نو بیا وسکه چې مونږ او تاسو خپل ټیم ټیبل سره بس کې د مرګ سوچم کو الګه ہو سکتا ہے چې نن سار ما چې اوس کلا دا زما په زندګۍ کې په اخیری ځل د دنیا د یو نعمت نه پیدا غستلو شاید ما ته سبا د چې د ناشتي مکملو نشي دا ټیم ټیبل کې نو څه الګه نو بچو ګوره یاد ساتي داسې چلےږي ها که زه ملک چوم پته نه لګي اګه دا خبرې راته د علما کې مړه یاره مولوي صاحب مونږ مې راو چې دا خبرې راته مکوه په مونږ د مرګ دا چې زه به مړ کېږم دا خبرې را باندې ښې نه لګي ښه بلکې که تاسو خیال کړي که نه که چېرته یو مشر داسې ووایي یا مونږ ووایو چې یاره څه پته لګي نه سبا به وي یا به نه نه جي داسې مو خدای دې نه کړي داسې به کېږي نه ولې څه نو محترمو د دنیا سره بړه نه لګو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي تعس عبد الدینار وعبد الدرهم پیغمبر خیری کړی دي هغه چاته چې د درهم او د دینار غلام شو چې څوک د درهم غلام د دینار غلام څه مطلب د پیسې په کار دا خودی پای کی سوچ نه کوي چې حلال باندې به ګټما که په حرام باندې به ګټما په دې وجہ علما ذکر کوي حب الدنیا راس كل خطیه باندې خو پیغمبر ویلي خدا پیغمبر نه دی ویلي ښا دې کې ډېر احتیاط کوي چې نبی رسول الله یو خبره نه کړي او موږ وی پیغمبر دا سی ویلي دا غټ جرم دی ګوره ښا دې کې ډېر احتیاط کوي په دې مخه پکېږي ایو تن یو سورہ دی دیندارو سره ناس ته ولاړو کنه چاوته یې سدیز دک وی اوس د ځانه حدیث مدیث جوړول شمخه هغه که د ځانه حدیث مدیث جوړ نه کې اړه خطرناک جرم دی نو علما وی یو خسته خبره ده چې حب الدنیا راس كل خطیه د دنیا سره مینا د هر برای جوړه ده چې ستاره کې د دنیا مینا را دن نشوا بیا په یو انچ باندې دې سکر ور وجنی ښا دې بګي بیا روري نه کوي د ترزوی د مامازوی رشتہ دار گاونډي دا خو لری خبره ده بلکې په کارګزارو کې دی پورې راغلی کنه یو زوی راغلی دی ډاکټر ته ویلی دی زما د پلاټ ته د زهر انجکشن وغه چې دی تبا برباد شي چې جیدات باندې زه مزه کوم حب الدنیا د دنیا د مینې د لاسا روري ختمه گاونډګيري ختمه تربوروالی ختمه رشتہ داری ختمه یره زمونه یو ازمکه لاندې کړي دا الله اکبر کبیره اے محترم مسلمانانو دا په موږ امتحان دی وې دا کم تن چې په دې خپل پټوز موږ جیدادونو ګرځي کنه چې دا مې دې کې جیربا دا مې اغه درې جیربا او دا مې دې کې وې دا زمکه ور پورې و خاندي وې دی وې دا زماز مکه دا زماز مکه دا زمکه وې زه د دنیم دې زما دې به زما تل ترازی ښا او محترمو څوک چې په دنیا مینی کنه دا یو روحانی بیماری ده دا مونږ ته لګېدلې ده د دې انسان صلاحیت د الله په دین هم نه لګي د صلاحیت د الله په دین نه لګي د دو وخت د الله په دین نه لګي د یو روپې د الله په دین نه لګي دا خو څه کې محترمو دی چاته د خلی خبرم نشي کوله چې مسلمانانو رونو دا مسجد دی کې به ضرورتي د خواخوا کې مدرسه ده دی کې به ضرورتي د په خلی الله د دین دا خبرم نه راول شي د کې دون لالچ او هرس دی او د دنیا د لالچ او د هرس بعض علما ناشنا مثال ذکر کوي و یو تنو دا ګډي بيزي سرول شپون کېو دا روانو
غریزه علاقه وا پدې کې چوکت د کالو ډکا یو ناوی مخې تراله څوک مخې تراله محترم تاسو موس په باندې خو تاسو ملمه وکنه زه به یو 100 منټه سیوا خبرې کوم خو هم ان شاء الله کنه الله اکبر کبه ځکه تاسو ابتدا نه ماشاءالله تقریر ته ټول راغلی او ډېر په شوق سره ناسه نو الله زما په خلیم داسې خبره راوستي حالانکه ما یو حدیث لسته مې دا حدیث ترجمه کو او خبره ختمو خدا تاسو فکر او توجه ده او دا تنوی صاحب رحمت الله علیه خپل خطباتو کې لیکلي وی کله کله مونږ یو خاری ته زو بیان تا نو ته بلاشي کتابونه وګورو خو چې هلته بیان ته لړ شو نو چې کومې خبرې مو کتلی کنه یو خبره مو په خله را نشي او کله کله داسې باندجاتو ته لړ شو نو تقریر مو کتلی نه او الله مو په دې خله داسې خبرې راوړي مونږ ته حیران شوخه نو دا ما په دې خله دا کومې خبرې راوړي دا تاسو د توجه په بنیاد راوځي ګوره نو هغه شپونکیو هغه ته مخې ته یو ناوې رااله او د کالو ډکه ده وګونه د والونه دارنګې په ویختو کې کالی غاړې ته غټ غټ هارونه د سرو زرو غټ غټ بنګړي د سرو زرو هلک خو ډېر خوشحاله شو هغې موتې او بیا دې موتې چېرته زه شپونکي او چېرته د کالو ډکه جینۍ ته ما سره به ځې خو هغه ځای کې اجنبي وه وی صحیح ده هغې وی چې ماله به څوک پناه مناه راکړي چې دې شپونکي دا ګډي بيزي چې د چا سره ولې هغه خپل نیک خواته رالو که نه هغه نیک ورته دا ناوې د سره څه کوي وی چې بس دا خدای راغله که نه وي تاله ده څه خدای درکړه دا ما ته خدای راوسته زمونږ ډېرې ته راله د کلي خلک خبر شو چې بهی دا پلانکي بيزي او ګډې چې ساتي هغه شپونکي ته چې په لاس ناوې ورغلې ده اوس د شپونکي وي دا زما ده او غنه کی ودا زماره خبره مو سمجھ ترازی محترم وکړه دا علاقې خلک خبر شو ایم ان ای ایم پی خبر شو ناظمان خبر شو بوډاګان خبر شو ځوانان خبر شو ټول خلک ډېرې تراله هغه چې وته ګوري اړ یو وینه بيدا خو ما سره خای د علاقې غ شرمینان وینه دا زمون شان سره خای ځوانان وې دا مون سره خای او بعضی بوډاګان غاخونه وتلی او کونټه وسره وینا نه دا زمونږ حق دی یلی کبابا پیری قبر ته نږدې دي اخرت ته تیاری کې توس پناوي په جنہ کو سکے هغه جنې وته وی ایماندارو یو خبره د لکومه زما لایکران او عاشقان خو ډیر زیات شو زه به یو الګ تا ودیګم کنه اوس که زم چې داتنه او داتنه او داتنه دا به دا نور خپشي خو یو کار به وکړو یو مقابله به وکړو زه به مخکې منډه وامه چې زه چار اعلان دې کم بس هغه سره اټول وي بالکل صحیح ده بوډاګانو کونټې وشته وي بالکل صحیح ده منډو ته ځان برابر کو جینې مخکې منډه وي بابا جیم منډه وي نوجوانم منډه وي او غریبانانم منډه وي ټول ورپسې منډې وي ټول چا پسې منډې وي حاجی جینې پسې منډه وي پسې منډې وي پدې کې یو ځای کې یو غټه خطرناکه کند راغله هغه کنده کې څخه چکړې وي نالې کې جوړې وي چینجیو پکې غندونو پکې پدې خو سترګې پټې وي کنه هغه ناوې خدا هغه دې نه اوچت ټوپو او لاړله او د دې نورو باندې سترګې پټې وي نو یو چته ور پرې وته بابا جیم ور پرې وته نوجوان جیم ور پرې وته غریبم ور پرې وته مالدارم ور پرې وته هغه ټول پکې د شناخت نو دي پر خلی کېم چکړې په غوګونو کېم چکړې سپېمیم د چکړې نه ډک دی د شناخت نه شکل موته دي ټول چکړې مکړې پر مخ دغه شوی دي ټول بدن ګنده شوی دي ډېر مزه نه وکړي محترم ناوی پسې ټول شو هغه ناوی را واپس شوه وی ایماندارو یو 2 منټه تقریر وته کړی وی تاسو ما پسې لیونی وی ټول کنه بوډاګانم مالدارانم ټول ما پیژنې هغه وی زه دنیا یم زه سیمه نو ما پسې چې څوک منډې وای نو دا د هغې حال دی محترم نو نبی علیہ السلام فرمای اذا مات ابن آدم کله چې انسان وفات شي د انقطع عمله د عمل سلسله ختم شوخه دی بیا مون نشي کولی دی بیا تبلیغ ته نشي تلی او زموږ د تبلیغ والا مرګري راشي موږ ته مینتونه کوي ایماندارو موږ سره تعلیم ته کېنې ګش کې را سره شریک شي موږ سره سیروزي ته لاړ شي موږ ته یې مړه خپل کار کوه ښځه پرېښودیا ما ته بلا کارونه دي روزګار خیله زه روک شه الله اکبر و دا خو ستا د خیرخواهۍ خبره کوي
تراشه د جمعات ماحول ته 3 ورځې کې کېنه یو نوجوان تنو ډېر ځان ته به سوي هغه مرګرو سیروزي ته بوتلو چې راغی موږ ورې څه چلو شو ویره مولوی سي پورا اکسترا می وته د مونږ نه خبر چې موږ څنګه خلق کوي مشر کشر مې نه پیژاند نو یوس مې اراده کړې د سلورو میاشتو چې به اخرت روان دي هغه تم سکول پکار دي نو نبی علیہ السلام فرمایي اذا مات ابن آدم کله چې انسان وفات شو د عمل سلسله ختمه محترمو د حدیث کې قرآن کې بعض آیتونو کې او زمون علماو اغیم دا خبره ذکر کړې ده چې داسې کارونه شته که چا په خپل جون باندې وکړه نو د عمل نامه باندې بنديږي او دا خو موږ تاسو ټول غواړو چې عمل نامه بند نشي کنه چې موږ ته پکې نیکی لیکلي کېږي کمړم یو خو چې نیکی را پسې درج کېږي محترم علامه ابن جوزی رحمت الله علیه هغه ذکر کوي څوک چې دا غواړي چې زما عمل نامه دې په مرګ باندې بند نشي ادم تاسو ټول غواړو کنه څوک داسې غواړي چې موږ دې مړم شو په قبر کې دیو او د قیامت درځي پورې ما ته پسې نیکی لیکلي کېږي نو دې یو کارو کې کارونه خو ډیر دي علامه ابن جوزی وی فلیان شور العلم ډیر د علم په خورولو کې ولګي اوس به ډیر مشران وایي چې به زه خو علم څنګه خور کما اے بابا جی کاکا جی ته علم خورول شي ته یو خپل نوسی یو خپل بچی یو خپل خورئی یو خپل روارو که دغم نی په گاونډیانو رشتہ دارو کې څوک لري تنو ګورا وې زبر دی بچی خرچا دا کوما افتخار مولوی سیبو دا بچی په خسته کې مدرسه کې داخل کا دا کم بابا جی چې دا بچی فارغ کو کنه دا ملامه په مرګ نو چې د چا بچو علم کړي نو دا یاد ساتي د هغه والدینو د هغه مور پلار عمل نامه نه بنديږي چې بچو کې حافظان قاریان عالمانی سبحان الله خبره مو خیال درانه له کستا بچي ډاکټر شو کستا بچي انجینیر شو یو لوی دنیادار ته نه جوړ شو او ایکا کاجی ته دنیا نه لاړې دغه بچي به تا پسې یو ورځ جمعو کی ماخامي بو کی تلويختي بو کی او کیسه ختمه دغه خپل ژوندۍ د خپل ترتیب دی او کستا دا بچي حافظ کړو قاری کړي دیو عالم کړي دیو مفتی کړي دیو دې چې څونه خلکو ته دین بیانې بیا د شاګردان اے بابا جی تا د ازوی مدرسې ته ور کړي وو نو چا چې خپل بچي مدرسې ته ور کړو دا بچي کامیاب ک دغه والدین عمل نه من بنديږي نو سمو خیال دی یو بچی بدی قاری افتخار صاحب تا مولی افتخار صاحب تا حواله کوه چې زما دا بچی مکمل علم ته وقف دی ګوري ښا څه ته وقف دی خبره مو خیال ترانه له ورې نور بچی مو پکار نه راځي ښا اے محترم مسلمانانو هغه یو تنو هغه قابل بچی سکول او کالج ته ورکو یو ډاکټر شو یو انجینیر شو هغه بچو کې یو معذور بچیو مونږ تر دې ډېر احساس کیږي تاسو تر دې پته نه لګي مونږ ته مدرسې ته خلک کم ماشوم راولي چې پاتم کې ته پیری پیل شي ښا چې سو پیری پیل شي چې پاتم کې ته پیری پیل شي یاره مولوی صاحب دا بچي دی خوانه چلیږي موږ کې دی خو او چلی دو یا مونږ ته خلک مدرسې ته کم وړو کې راولي چې دی غریب د دنیا ټک نشي کول یا پسترګو معذور یا په لاس خو باندې معذور یره نور د دنیا ټک را ته نشي کولی ګوره کې چې ته مولا شو دا ما او ته مولا توب ته علم ته حفظ ته د پیغمبر دی مصلی ته څونه سپک ګور محترمو د دې د وجه نن زموږ خادرز نشته مونږ د علم د انبیاو د میراث قدر مو پړ کې نشته نو محترم هغه یو بچی انجینیر شو یو ډاکټر شو هغه یو بچی لک پسترګو لک پلاس خو معذور وو افتخار سے ابدا ته سنبالاو هغه ولا سبق شروع کو ناظره ولا شروع کا حفظ ولا شروع کو علم ولا شروع کو یاره معذور بچی مفتی شو څه شو او په ایمان وای زما استاد هر مسلمان پرړه کې چې په دې مسلمان او تا توذری قدر شته کې نشته مونږ ته د خپل ځان نه ګرانی ښا ایو فطری خبره را عمر چې یو بچی ډاکټر کیږي او یو انجینیر کیږي او یو مفتی کیږي
دغه پلار بیا هغه شان ځواني کنه بوډا کیږي به هغه بوډا شوی دی بیمار شوی دی باتروم ته بیت الخلا ته چونیاړې ته دتلو نه دی او د سماتی پکټ کې کوي بابا ډیره موده پس ډاکټر صاحب راغی چې وی کته لار می کټ کې پروت دی او بدبو ته روانه ده هغه ځای سپیمو ته کوړی غون تواچو تاسو له سوې سپیمو ته نه سبا د قصیدې سپیمو یله جراثیم را تر نشي انجینیر صاحب راغی د لری نه بابا ټاټا بس خو یې کنه خواته وته ناراضي لکونه روپې په لګولې وي پدې کې مفتی بیٹا راغی مفتی صاحب راغی چې څنګه راغی کنه مټې راون غاړلې او به زر زر ګرمې کې او پلار غون پاک کو ګنده جامې ګنده تولایې تلر کا پاک تولایي پاک جامې او پلار ته وخت مالش کو زور په وکاو او خولې کا هغه پلار په جړا شو خو ما خو چې کمزوی ډاکټر کاو انجینیر کړه مې هغه راته لري په لاس ټاټا کوي په کار مې دا معذوره بچیرالو ښا نو دا دنیا کې هم دې په کار راځي او دا بستا په آخرت کې هم اعزازي محترم نو دا هغه چا عمل نامه نه بنديږي چې یو بچي علم توقف کړي نو څنګه داسې مخوخه ده کنه څو خپل یو بچي دی مولوي صاحب تاواله کوي دغه خو هغه چې الله سوچر کې چې دغه بچي د سره شته دوی محترمو کدی وای زما خو دا صلاحیت هم نشتا اے نوجوانانو تاسو ته ویم دا چې کوم اتم کې سبق وای لسم کې سبق وای دولسم کې سبق وای اے نوجوانانو تاسو ته ویم ک تاسو علم وکا حفظ موکا الله به دنیا کې عزت درکیا د دې عالمانو حافظانو قاریانو د دینه چې څونه خیر خوريږي د دې عمل نامم نه بنديږي د علماو د حافظانو قاریانو چې دی لګي کار کوي ګوره د دې عمل نامه په مرګم نه بنديږي اے نوجوانانو ورونو تاسو نه دا مطالبه کوما اتمه پوری سبق د لډیر دی لسمه پوری سبق د لډیر دی راشه قران زدکه په حفظ باندې زدکه په تجوید زدکه دې سره لغونتا فقہ نه سرب دام زدکه علم کې فهمو د نوجوانانو د کوم نوجوانانو خو غره نو بعضی بوډاګانو ملا سوچت کو دی وې زم ځوانه ما اے محترمو نو دی چې علم وکړو د علماو حفاظ او عملنامه په مرګ باندې نه بنديږي دی وې زه خو علم حفظ نشم کولې بچی می نشتا نو کته وې زما عملنامه دې نه بنديږي نو اے محترمو یو ځکه دی طالب علم تا دی عالم تا دی مدرس تا دی طالب علم تا دی د پاره یو 15 شپږ مرلیزه جدا کا چا چې مدرسې د پاره جمعات د پاره زه وقف کړی د عمل نامم نه بنديږي ماشاءالله تاسو جمعات تم زه وقف کړی دلته کې مو مدرسه ولې ډېر زیات خوشاله شو مدرسې تم تاسو زه وقف کړی دا چې چا وقف کړی دی دا غي عمل نامم په مرګ باندې نه بنديږي الکه زما خو د زه وس نکیږي دا دونه قرباني شوی دا کانال یو نیم کانال زه دا چا قرباني وکا دا دونه کمرې پکې جوړې شوې دي ته اوس ترقی ورکول دي ښا دله څور کول دي دله ترقی ورکول دي دې کې آبادی کول دي دله د نور استادانو تنظیم کول دي بیا د استادانو ضرورتونه دي نو چې څوک پدې کې ولګي د کنه د چې سونه انکم دی سونه د آمدنی ده سونه د جیب ته پیسې راځي کغه د فصلونو نه راځي کغه دی چې ته دکاندار دی د جیب ته هغه ګټه وټه د دکان راځي کدی نوکر دی تنخالی کدی دیاړي مار دی دیاړي اخلي اے محترم مسلمانانو په 1000 روپو کې چې ستا کور ته 1000 روپې د میاشتې راځي کنه په دې 1000 روپو کې 100 روپې دی خو راوباسا نو که 15000 روپې د جیب ته په میاش کې راځي نو 200 روپې که 10000 روپې د جیب ته راځي نو د 10000 کې مړه یو 1500 روپې خجی الکه میاش کې خو زما جیب ته پیسې نه راځي الکه چې فصل مې اوري بلو نو دې فصل کې بسنا سیسا یو 10000 یو 15000 روپې زرا علما افتخار سے مدرسه کې کم ځای کار پکار دی تاسو رسونه استادان دي د بل استاد تنظیم موکا د خپل حافظ او قاری تنظیم موکا دا به زمونږ له ستو تنو په ذمہ داری کیو د مدرسې کې د بجلی بل لازم د دینه بیغم اوسېګا
اے محترمو دلته زمونږ د علما د متممین دیخوا دا منډې موي واړم مدرسې ته راولي د بجلی دپاره منډې انتظامات او ما ورته خپل بچي مدرسې ته نه رالیږو دا به کم مسلمانانی د جمعې پر ما افتخار سے پړومبي ځل ولیدو زه دلته میلمه وم نه ماله د ویرې چې مدرسه کې کار دی نه زه اخوا ورغلی یم دا ما د خپل ایندې الله میړه کې واچول او کېدای شي دې کې مالم خیري او تاسو هم که چا اراده وکړه چې نن نه بعد به زه هره میاشت کې 10 روپۍ 20 روپۍ 50 200 دا به زه مدرسې په پڼ کې جمع کوم او تاسو شروع وکړه زما د وینا د وجې نه تاسو لږې پیسې په صحیح ځای کې ولګېدې بیا سبا تاسو مړی او تاسو پسې دا نیکۍ در رسېږي که نه نو محترم مسلمان دا به کم مشران کشرانی چې د خپل وس مطابق یو پیره نه هره میاشت کې به زه څه نه څه مدرسه کې جمع کوم انشاءالله دا به کم مشران کشرانی جی لاس کته کوی ما ورکه چې پته پکې راته ولګي جی جزاکم الله خیر کثیره نو محترمو د دې به دا به هم صدقې جاریه ما چې کوم حدیث پاک لستی و نبی علیہ السلام فرمایي اذا مات ابن آدم و دا واده تاسو جمعات کې وکړه که حجره کې جی او قبلی ته مخو که شا او رز دس وا او په اودس کې کې به اودسا په اودس کې د جمعې په ورځ قبلی ته مخو او سمو کا چې سبا کو دا نه چې تاسو زرګونه راوړئ بس خپل وسته ګوره د چا به 10 روپۍ وس کیږي اے محترمو داسې زنانه شته نور وسې نه کیږي که نه چې د هغې یو 5 شپږ چرګي که نه نو یو پکې یو چرګوټې پکې مدرسې ته ورکړي مولوي صاحب دا خرڅ کړه دې پیسې مدرسه کې ولګوه کله کله داسې د چرګو انډې هغه زنانه مدرسو ته راولېږي یاره جي دا وړو ته پخې کې یا دا خرڅ کې ضرورت مدرسه کې پوره کې داسې زنانه محترمو چې هغې کله کله د مال کې پوڼې راولېږي یاره دا مدرسه کې ولګوئ دا ماچس راولېږي د سر په پوڼې راولېږي صابون راولېږي نو پښتانه وي میروس به وس پړ دی خو هر یو ملګری به د خپل وس مطابق کار کوه نبی علیہ السلام فرمایي من صدقت جاریه چا صدقې جاریه وکړه دا جمعه دا مدرسه دې کې ستاسو دا پیسې لګول دا صدقې جاریه ده دویم او علم ينتفع به هغه پوهه چې چا حاصله کا د دې علم نه خلکو ته نه ورکا دا نه علم کړی دی او د دې علم نه خلکو ته فایده نه رسوله نه د درس ته نه د تعلیم ته نه زنانه خویندې میندې یو ځای ته راغونډول چې د تعلیمو کې بعضې علاقو کې علمایي خو کار نه کوي د دې علم نه خلکو ته نه پخوره نه شي نو دا خو یو څه زمونږ د عوامو غلطي مونږ عوامو ته پکار دادي چې چاته الله کور لږ پراخه ورکړي بیټه کې دی افتخار سے مونږ ته یو مولوي صاحب هفته کې رالیږه چې نیمه ګنټه به زمونږ د محلي زنانه راغونډېږي تعلیم به ورته کوو نو دا به علم خورېږي خلکو ته به ترې نه پخورېږي ادا ګورې زمونږ ذمه داري ده محترمو او دریم نبی علیہ السلام فرمایي او ولد صالح يدعو له د چا نه وروستو د نیک اولاد پاتې شو دا نیک اولاد چې څونه د نیکۍ کارونه کوي نو مور پلار ته به ثوابونه رسیږي او که بچی بدعمله پرېښوده ښه په ډرامو په فلمونو په ټیک ټاکو په خاکو په ګډاګانو په اجړاتوب په دې بچي را عادت کړي نو که دې سبا مړي د دې دا رذالتونه رامیتوبونه دا به په کاته کې جمع کېږي الله دې مونږ او تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا وبارك وسلم اے رب ذوالجلال سمو ویل سمو اورید مونږ ته پرې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي رب دې ځکه دا مدرسه ده دا مسجد دی دې کې چې څونه خلکو ته پورې تعاون کړی دی دا ځای چا وقف کړی دی اے رب دا دې لپاره صدقې جاریه کړي رب دې څونه مسلمانانو وعده دا وکړه چې مونږ به څنګه خپل صلاحیت خپل وخت دا الله په دین باندې لګو اے رب دیل د دې وعده د پوروالی توفیق نصیب کړه رب دې علاقې دي مسلمانانو ډېر په شوق مینه محبت سره هغه بیان او خبرو ته وکي خودو جوړې د خیر ډکه کې رب بیمارانو ته شفای کامله عاجله نصیب کې اے رب ته زمون راضي شي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین سنت کوي ایمان